چینش لگی زنجیر ضرور ولی ز قربان شم د پختو پختون ولی پختو ننګ دے پختو جوان دے پختو مینا پختان تل په پختو تو یوی وینا لالا پمان ډیر مهربانی ملګرو ستاسو وخت نه زیګو پروگرام تاسو ګوره یقینا ډیر زیات خوند نه اخلي او د پروگرام په دې برخه کې راغوانم یو ځل بیا ستاسو درون استقبال کې زمنګ د ټلویزیون د سټیج یو ډیر خولي نامور فنکارا تارو محتاج نه دا رازی ستاسو درون هرګلی کی سایمان ناز